بیا هر پیغمبر چې خدای را لېږلی دی نو خپل ډیوټي پوره کړی ده. لیکن زمارونو د دین رسولو کې سختۍ ډېرې زیاتې دي. نو یو پیغمبر په قرآن شریف کې خدای پاک په شپږو سورتونو کې د هغه ذکر کړی او یو سورت د هغه په نوم خدای مقرر کړی دی چې هغه ته حضرت یونس علیه السلام وایي. سورة یونس د هغه په نوم خدای مستقل په قرآن شریف کې یو سورت لیکلی دی را لېږلی دی او په شپږو سورتونو کې خدای واقع ذکر کړی او د هغه واقع خدای پاک ذکر کوي زموږ ستاسو د عبرت لپاره. د پلار نوم یې متا او یونس ابن متا. یو ځل حضور پاک وفرمایل وایي چې چا هم د خولې نه دا ووتل چې ده د یونس ابن متا نه غوره ما نو ده دروغ وایي. هغه د خدای پیغمبر دی. انسان که ډېر هم لوی شي پیغمبر ته نه رسي. که ډېر د خدای ولي شي او ډېر الله ته نږدې شي او ډېر لوی عالم هم شي خو چې ټول انسانان یو ځای کې نو پیغمبر ته نه رسي. پیغمبر له خدای ډېر لوی مقام ورکړی دی. د خدای مقربین او نږدې مخلوق دی. نو قرآن شریف کې الله پاک ذکر کوي و ان یونس لمن المرسلین. څنګه چې نور پیغمبران دي داسې یونس هم پیغمبر تیر شوی. الله را لېږلی دی. مرسل څه ته وایي؟ چې الله دې د پاره را لېږلی چې په مخ د ځمکه د خدای نائب او د خدای خلیفه او د خدای احکامات خلکو ته ورسوي. یو قوم ته خدای ولېږه هغې قوم ته به نینواوې علاقې ته به نینواوې. دا عراق کې دا علاقه بیا تباه شوې ده. دا بیا غرقه شوې ده. موسل مشهور خار دی اوس هم د عراق شته. هغې سره خوا کې دا علاقه و نینوا. په پخوانو کتابونو کې هم د دې ذکر دی او دا کله تیر شوی دی؟ نو بعضې حضرات وایي چې د عیسی علیه السلام نه 200 کاله مخکې څوک 300 کاله مخکې یادی. خو چې کوم راجح قول دی نو تقریبا 900 یا 800 قبل مسیح د عیسی علیه السلام نه مخکې رده زمانه وه. د موسی علیه السلام نه پسو د ابراهیم علیه السلام نه پسو او تقریبا 900 یا 800 کاله دا د عیسی علیه السلام نه مخکې تیر شوی. یو قوم ته خدای ولېږه د نینوا قوم ته. دې قوم به بت پرستی کول او د بوتانو عبادت پرې کوو مشرکانو. دې ولېږه چې لاړ شه او دې قوم ته نصیحت وکړه. ځکه ما تاسو ته وایي چې د پیغمبر ډیوټي هم دغه ده. د ټولو نه اول ډیوټي د پیغمبر دا ده چې قوم ته به د عقیدې خبره کوي چې دا قوم الله یو مني او دا قوم شرک نه کوي خدای له شریک نه پیدا کوي. نو دا د نینوا خلق څومره و؟ قرآن شریف کې الله فرمایي وارسلنا الی 100,000 او یزیدون. څه دا پاسه 100,000 خلکو ته خدای لېږلی دی. مجاهد لوی امام التفسیر دی او عبدالله ابن عباس د حضور پاک صحابي دی. هغه صحابي چې حضور پاک ولا دعا کړې ده اللهم علم الكتاب والحکمه. وی خدای د قرآن او د حکمت علم ولا ورکې. نو مجاهد او ابن عباس وی وی دا او یزیدون نا دا لسو زرون اونیسا او یو زرو پوری کی دیش کی دیشی که دا کم قوم تا خدای لگلی دی لکن خو خامخا زیادتی خو قرآن شریف وی سمر زیادتی او یا زر یا شپیت زر. بعض علماء وی نا یو لک لس زرو او بعض علماء وی یو لک شل زرو خو سدا پاسا یو لک قوم واغی تلان او دا قوم ټول قبایلی د دې غرونو په ویخونو کې اوسېدل. وړې وړې بانډې وې او غټ خان هم پکې و. د دعوت شورو کړه د الله چې خدای یو دی خدای شریک نه لري او د دې بوتان عبادت مه کوه. رونو زه تاسو ته بار بار دا یو خبره کوم چې شرک د خدای ډېر زیات بدی شي. الله وی زه یا ویم دوه خدایان نشته. الله وی چې زما کم صفات دي دا د بل چا نشته. الله وی چې زه کم کار کوم دا بل څوک نشي کولی. الله وی زه رب یم بل رب نشته. الله خالق دی بل خالق نشته. الله وی جوړونکی زه یم بل څوک جوړونکی نشته. ډاکټر به صرف ستا علاج کوي جوړولی دی نشي. که خدای د ډاکټر په علاج کې د جوړوالي فایده واچي نو جوړ بشي او که خدای د ډاکټر په علاج کې فایده وانه کوي نو ډاکټرانو ځان بچ کسه. ټول ډاکټران لاړ. لقمان حکیم غوندې حکیم د دنیا له لاړ. لوی حکیمان لاړ شي نو په دارو کې شفا ډاکټر حکیم طبیب نشي اچولی. په دې کې شفا الله اچي. عقیده بس صرف په الله ټیټ ساتي.
دا بنه وي چې یاره زه دا ډوډۍ خورم او زه دا بس کم نو دا ژوند زما په دې روان دی چې کله بوډا شي او بیمار شي بیا هم ډوډۍ خورې او بیا هم بس کې او ژوند دې ختم شي. بیا در باندې داسې وخت راشي چې اوبه دې هم نه تېرېږي, داسې وخت راشي چې ډوډۍ دې هم نه تېرېږي. نو دا ټول عرصه د خدای په لاس کې دي. د دنیا کې دا موږ څومره منډې تړلې وو دا د اسبابو په نظر کې دي. دا یو سبب دی, زه به استعمالوم. کله به دا سبب فایده ورکي که الله غواړي, او که الله نه غواړي نو فایده به نه ورکوي. بنیادی عقیده ورونو ګوره ټینګه ساته د الله د وحدانیت, او دا به مې عقیده چې الله یو دی. او که دا عقیده نی نو ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. الله وایي چې او غواړم اره ګناه درته بخلې شم, په توبه هم درته بخم, او که او غواړم بې توبه هم درته بخلې شم, خو شرک درته نه بخم چې تر سورتې توبه نیسته. په شرک الله ډېر خفه کیږي. عقیده به مودی چې الله په ذات کې یو دی دوه نشته, عقیده به مودی چې دا الله کم صفات دی دا د الله دی دا د بل چا نه دی, او نه دی کې څوک بل شریک کیدی شي, او الله چې کم کارونه کوي داسې بل څوک نشي کولی. چې کم زما د اسبابو نه بالا تر سیزونه دی, اسباب بدستے معلوم پدی ب نتیجہ اللہ مرتب کئی, بغیر دا اللہ نبل سوک نشی کول. نو قوم شرک او دا بوتان عبادت ایک او بوتانو تب سجدے کولے, دے لگیا دی تبلیغ شورو کا قوم ٹوک ٹک شورو دا چکم مسخلے کی کنا دا بیا ٹوک ٹک لے کئی. اسم کی عالمان دے خلق و تر دین خبر کئی نو دوی لگیا او غدی کے نکتے رہو بس دیخ پلا کل جنگ گئی. دا چې لږ غوندې مالدار شي, د یو موټرګي خاون شي, یا د یو بنگلې خاون شي, یا څوک وته سلاس اوچت کی او ته خان بابا نواب بابا او سه او پلان کی بابا, او لږ وته یو پوټې لاس څوک اوچت کی, بس داغه نشان ختی هغه وی که په دې مخ د ځمکې هم خوځې د خدای شان دی چې دوه درې کسه چاته لږ غوندې لاس اوچت کی وغه ته دا پته ولګي چې زما خو نن یو حیثیت دی, او دا خلق خو ماته سلام کوي, او دا خلق خو ماته د کټ نه پاتی, بس دی بیا د ځمکې نه یو لس ګز اوچت روانه. دا یو نخره ده. څوک بیا په خدای کې خبرې راوباسي, څوک د خدای په صفتونو کې خبرې راوباسي, څوک پیغمبرانو پسې خبرې کوي, څوک دین پسې خبرې کوي. رونو قبر به نه کوي, لویي به نه کوي. ګوره هغه انسان چې د هغه خېټه ټوله د ګند نه ډکه ده, د ګند نه, او پیدا د نطفه نه دی, او په دې ځمکه چې ګرځي د خپې ځان پسې راکاږي, د دې خپو دا طاقت د خپل نشته دا خدای ورکړی دی. دا انسان خدای په یو وخت کې راپرزولیم شي, او دا انسان په یو وخت کې خدای وجلیم شي. په دې انسان خدای د هیزې دستونو بیماریم لګولی شي, په دې انسان خدای د الټو بیماریم لګولی شي. الټه څه شی دی؟ ډیران په خوله راوباسي, ډیران په خوله راوباسي. سوچو که چې تا باندې الټه ولګي نو ډیران په لاندې طرف نه دی روان, دا په خوله را روان دی. ته د کوم ځای نه لویې کې او قبر کې؟ ستا په یو غاښ چې دل شي ته بیا سونه اسمانه پورې چغې وباسي. ستا چې په خېټه دستونه شي نو پرتوک دې بیا لړلې او دسماتې ته ځان نه شي رسولې. ته به څه لویې وکړې او څه به قبر وکړې؟ انسان قبر نه شي کولی. دیکھ کئی دی غلط تے, تو پورے فرشتے خان دی مڑا تو قبر کے تلوئی کے تو جی سار پا غسل خانے کے او دسماتی تناس و ناڈازار دے منگا اورے دلے دے اگا خلکو نہ دے اورے دلے اگا چی سخا بین دا نروان و سخا بین نو تم لوئی کے, اگا چی سخا گندگی دا نلالا تم لوئی کے, اگا چی دا خلے نے دا سخا لال روانی دی تم لوئی کے, او دا ترخون و دا وجود نہ چلی دا سخا خوالا روانا دا بوی دا نزی نو تم لوئی کے, او خیٹا کے چی دے کم گن پروتے نو تم لوئی کے. لوئی چا سر خائی گی وائیں الکبریا اردائی. اللہ وی لوئی زما جاما دا, او چی سوک زما پا جاما کی زان را دن نکول غواری وی زلیل اور رسوا بے کم پام کوئے لوئی اونا کیا گوئے قبرونه کې کومه خبره چې کوي په احتیاط کوي, د خلې نه خبر احتیاط سره وباسه, به احتیاط خبره بنه کوي. نو قوم پیغمبر پورې ملنډه شروع, ټوکې ټقالې شروع کړې, تر دې حد پورې چې د غریب په وهلو په شروع کړو وهبې دام ربه اوه چې وینې به تلالې. دی بنی اسرائیل وړې ظلمونه کړې خپل پیغمبرانو سره, دی او یا پیغمبرانو وجلې دي. دی بنی اسرائیل د خپلو انبیاء پورې هتک کړی دی,
حضرت موسیٰ علیہ السلام غن پیغمبر تسوئی او توی زو جہاد لپوادی تیح کے جہاد لزو قوم و تسوئی اذهب انت و ربک فقاتلا انہا ہونا قائدون ویزاو تو خدای دی جنگو نکوے مونگ پکے نیو مونگ بدل تناسی دا سون اسپکا خبر ہے کہ پیغمبر توی اذهب انت و ربک تو رب دی زا تو رب دی زا او فقاتلا جنگو نکوے و جگلی کوے انہا ہونا قائدون مونگ بدل تناسی مونگ نزو دا سون اسپکا خبر ہے اگر بہت ہوئے کہ بیت المقدس تا داخلے گے نو سجدن نو ورنہ نوزے او پاجزے ورنہ نوزے او دورہ کاتا تحیت المسجد ہوکے او سب چی جمعات ترازے پاجزے را دن نکے گا خیخ پا مخکے کا درود شریف ہو آیا او اللہم افتح لی ابواب رحمتک ہو آیا او دورہ کاتا تحیت المسجد ہوکا چی مکروح وقنی اگی بس چل کھو اگی بزان پا کناٹو تو خاؤ اللہ ورطا دا پیغمبر پا جوئی قولو حتتن دعوائے چی اللہ زما گناہ لرے کا او سو نخکلی خبر دا حتتن زما گناہ لرے کا دی بسوے دی بوے حنت و تن غنم استحضا بے کولا حبتن فی شعیرتن مونگ دانے پکار دی دا استحضا بے کولا نو خودے زلیل و رسوا کرد دا خودے حکمونو پوری ٹوکی ٹقالی بلندے استحضا بنکے پیغمبر پوری ٹوکی ٹقالی بنکے دا پیغمبر چکم وارست عالم او تا تا دین رسائی دا پوری ٹوکی ٹقالی بنکے مستی مکا وگوارے کے رونے والے قسم پا خودے کرے تے سوک بیا خلاص بیا با پکرونم نجوڑے گی او گڑیر جون دیمشی سلو ننشی اونے سیدلے سلو تم نشی رسیدے دانن دا برطانی غٹ بادشاہ لالم لشو سلور نوی کالکش پا کم پا سلور سل کالکی خلق علاج لا انگلینڈ تا دی که ندی داکتران تیرا تاو دی دا دنیا داکتران تی تاو دی داروشتا مشینشتا بچ شو دا مرگنا او یا کالا دا برطانی بادشاہ پاتے شو سو کالا او یا کالا یوازی دا برطانیه نا ملکا و دا یوسو نور و ملکون و ملکا و او یا کالا بادشاہ و دا دنیا نا دا غلی لڑا خطا نپاتی کی تب سو نا جون بیستا دا دینا بمزیاد چی سلو کالو تب او رسے بیا بسکے بچکی دیشی دا جون نا نو ظالم قبر سر بسکے ظالم یو خدای او مانا دو خدایان ما مانا دا یو اللہ تابیداریو کا او دا اللہ چی کم پیغمبران دی چی غیرت کم دین رسی بتا قومانا او بیا پیغمبر دا مونگ دا حضور پاک نپس ہونا بل پیغمبر دا غلی دے نشتا نبراشی نو دا اغا خلیفگان دی رسول اللہ مبارک فرمائی زمان خلیفگان بتاسو تا زمان دین رسی خلیفگان سوک تیر دین عالمان نو دا پیغمبر وارسان دی دوی خبر او منا دا دین خبر برتا کئی دیکی نقطے من رو بس اغی لگیو یونس علیہ السلام بے اوہ ہوئے اوہ ہوئے اوہ یو زلی دم را اوہ چے غریب پا دیکو دیکو یو غار تا زانور دن نک او دا ظالمانو سچلو کو دیلال دا غار پا خلی و تا تیگی کے خو دے او دا غار پا خلی گٹی کے خو دے جی پا دی غار کے دن ندی ملشی لیکن رب العالمین دا خپلو بندگانو مدد کئی پا غار کے دن نو تا خدی رنام پیدا کلا پا غار کے دن نو تا خدای چینم پیدا کلا او پا غار کے دن نو تا خدای میوان پیدا کلا اللہ خوبا دی قادر دی اللہ دخپل اونیکان و بندگان و باندی ازمائش پا دنیا کی راولی تکلیف خام خان راولی ازمائش راولی ایوب علیہ السلام سمر بیماری تیرہ کلی دی تا دیو ستا دی یونس علیہ السلام بیم چی سمر تکلیف پی راغلی دی ابراہیم علیہ السلام میں سمر تکلیف راغلی دی لیکن خدای عزت سونا ور موسیٰ علیہ السلام ایوب علیہ السلام پی عزت باندھ یادی گی و ترکل علیہم فی الاخرین تر قیامت پورے پا خنوم یادی گی نیوشبون کے چھتا پلا را روانو قوم خیوے چھتا بس غرم ور پس بند کا او پا خلک موتا تیگے کے خو دے او دے او پا کی دن نمل شی نیوشبون کے چھتا پلا را باندے روان دے روان دے روان دے چھے ور اگے اگے کی دن نو ترناخ کارا شو جدا دن نرنا دست دا نو آغا تیگی لرے کرچے گورم چی دے کسی دی نو حضرت یونس علیہ السلام پا غر کے دن نوانار دے او دا اللہ طرف تا متوجہ دے او منس کئی دا خدا پاک پا طرف پاندے وانان رناوتا پا غر کے لگے دلی دا رشتی ہوئی دا دم رغٹ رنا دا نور پا شکل کے او دا سپومے پا شکل کے چا پیدا کردی دا اللہ نو چی دا سی رنائی پیدا کل چی طول دنیا پی روخان دا نو پا قبر کے دن ننشی پیدا کولی پا غار کی دن نشی پیدا کولی
بس چې بار راووته شونکې خو پی پیشو هغه مرګری شو، بیا لاړ قوم له دعوت شروع قوم نه من صاحب ډېر لوی دعوت یې ورکړه قوم ته، وهلم وشو ویم وها، کنزلم ورته وشو، سپکېم ورته وشوې، پیغورونه هم ورته وکړی شو چې تا غریب ملا ته ګوره وای ته مونږ ته خبرې کې. نن سبا هم دا خلک دا خبرې کوي، دا غریب ملا ته مونږ ته خبرې کې. فرعون به موسی علیه السلام ته سوې لاس پیدا سي وته وړقو وی زما خو بنګلی شته که نه، په هغه زمانه کې به د بادشاهانو بنګلی اچول، ستا بنګلی شته وسمی دا خوار ملا ماته خبرې کوي. آی های ماشاءالله، بس دا اخیری وته خبره وکړله چې بالکل مایوسه شو د قوم نه. نو قوم ته یې بس زدنه لاړم، ما خپل کار پوره کړه، ما خپل ډیوټي پوره کړه، تاسو نه سمېږئ زه درنه لاړم، خو واورې درې ورځې به تاسو ته پسې به تاسو ته به عذاب راځي درې ورځې پس، او چې عذاب راشي نو درې ورځې به ستاسو رنګونه تک زیړي، مخ به زیړي، درې ورځې به مخونه بیا سره شي، درې ورځې به بیا مخونه تک تور شي، او په لسمه ورځ به د خدای قهر او غضب راځي تباه کېږي به. او لاړ دی د قبرجنو نه لاړ، چې چا قبر کا لاړ، چې لاړ دی د خلکو ویره دی یونس خو دروغ چته نه دی ویلې، هر څه چې خو خبرې رښتیا کړې دي او موږ نه دی منلې. وګوره چې دی شته که نه، نو که دی په دې کلي کې وي نو بیا به دی دروغ وایي، ولې چې عذاب راځي دی ولې نه ځي، او که دی په کلي کې نه دی باري نو بیا د ده خبره رښتیا کېدی شي چې وی قتل دی نو اوتی و. نو قوم کې شک پیدا شو، نو چې شک پیدا شو نو د خدای عذاب پرې راغی د پاس، نو درې ورځې مخونه زیړ شو، بس دوی پوه شو چې د یونس خبره خو رښتیا ده. نو په څلورمه ورځ مخونه سره شو د ټول قوم د ښځو د سړو د بادشاه د وزیرانو او د ټولو خلکو، الوی ورشه یونس پسې شا بیرې ولې سړی رښتونی و موږ یې نه دي منلې، الې شا بیرې ولې شا بیرې ولې، موږ په ایمان راوړو، بس موږ مسلمانېږو، خلک یې خواره کړل ورپسې، خو یونس علیه السلام د کلي نه وتی. درې ورځې مخونه زیړ، درې ورځې سره، او بیا درې ورځې مخونه توروالی شروع شو. بس چې توروالی شروع شو بعضې پکې عقلمندو د دنیا په بنیاد هغې وی داسې وکړې، پرېږده یونس نشته شته نه تللی دی، موږ ته نصیحت وکړه موږ ولې ونه منه، خو زموږ خیر خواو هغه خو موږ نه بادشاهي نه غوښته، هغه خو موږ نه مشري نه غوښته، هغه خو موږ ته ویده یو خدای عبادت وکړې، هغه خو موږ ته خیر رسو، زموږ الله سره جوړ پیدا کو، موږ ته خپل دین خواه، نو موږ ونه منه. داسې کار کوو سه چې په موږ کم خدای منه، راځئ چې هغه ته چغې وو، راځئ بغیر د دغې خدای نه په بله طریقه موږ نه بچ کېږو. نو ټول راووتل، چې راووتل دی هوښیارتوب وکړه، ښځې هم راووتې، سړي هم راووتل، ماشومان هم راووتل، څاروي هم راوستل بار میدان ته، او یو شانې خدای ته چغې جوړې کړې، او ښځې د سړو نه جدا کړې، سړي د ښځو نه، او میندې د ماشومانو نه جدا کړې، ماشومان د میندو نه، او څاروي د بچو نه لرې کړل، بچي د سارو نه لرې کړل. نو بچو به سارو پسې چغې والې، او سارو خپلو بچو پسې چغې والې، او میندو په خپلو ماشومانو پسې، او ماشومانو میندو پسې، یو چغې جوړې شوې، او دوی خدای ته چغې جوړې کړې چې یا الله موږ د خپل پیغمبر یونس خبره نه ده منلې، یا خدای موږ توبه وباس، بس موږ توبه وباسو، الله موږ تا یو منو، خدای موږ بوتان په شړه کړو دا ماته یو تا منو، خدای ذات کې ته یو صفت هغه، او اے هغه ذات ته چې یونس موږ ته کوم خدای خو هغه خدای ته چغې وای، اے د یونس ربا موږ ته چې یونس کوم عقیده ویلې ده هغه عقیده خپلو، موږ غایبانه په یونس هم ایمان دی، هغه ستا پیغمبر دی، مړه خو چې څومره جړاګانې ویغې خدای پاک ته وکړې، او چغې خدای ته ووالې، او دی خوا به سره دوی خو خدای ته چغې والې، او ماشومانو میندو پسې چغې والې، یو انګولا جوړه شو، او سارو په بچو پسې، او بچو په سارو پسې، یو شان چغې جوړې شوې، او انګولا جوړه شو، یو غوبل جوړ شو. ریاض ساتې رونو ګورې په کم قوم چې عذاب یو ځل راغلی دی بیا ته نه دی تلی، عذاب چې کله نازل شو کنه نو بیا نه ختمیږي، بیا واچغي بیا به نه ختمیږي، او د عذاب نه مخکې چغه وانو بیا به در باندې خدای عذاب نه راولي. لیکن قرآن شریف کې الله سوی فلولا کانت قریت آمنت فنفعها ایمانها الا قوم یونس لما آمنوا کشفنا، لما آمنوا نو څه شی دی چې دی
بغیر د یونس د قوم نه بل چا چې چغه والده نو مونږ ورتا چغه او عذاب نه دی لر کړی سره د دوی نه مول لري کا چې ایمان یې راوړو نو څه شی د کشفنا عنهم عذاب الخزی اغه د رسوای عذاب موته لري کا ومتعناهم الی حین مونږ یې زه تر مرګه پورې د لبیا نوټه درکو زه عذاب مول لري کا تاسو مسلمانان شوي عذاب ته خدای لري عذاب څنګه اوریز راغلی وا اوریز کې اور راغلی و اوریز کې گلزار شورو شوی و اوریز کې لوګی شورو شوی و د خدای عذاب دی قسم دې که د خدای عذاب ته رونو څوک ټینګې دی شي تاسو په دې سیلاب کې ونه لیدل دا د تاسو نه خو تیر شو زمونږ د خلکو نه خو تیر شو ورشه سین ته لاړ شئ په هغې خلکو اوس هغه اوبه او سیلابونه ورغلي دي غونډ غونډ کلي ډوب کړل غونډ غونډ کلي ډوب دي خلک پکې مړه شو د مقبرو ځای نشته چې دا مړي په کم ځای کې خاخ کړي د مقبرو ځای نشته چې دا مړي کم ځای کې خاخ کړي دا ځای نشته د مقبرو مقبرې ټولې په سیلاب کې ډوبې دي ماشومان مړه دي او خیمې نشته غریبانانو سره کټونه ریستې دي په هغه کټونو کې پراته دي کټ نه خیمه جوړه کړې لاندې ته پراته دي او کټونه درولې دي خیمې دي او هغه مړه ماشومان ورسره په خیمو کې پراته دي کم ځای خښ کو او د ماشوم د خښول انتظام هم ورسره نشته چې داسې کم ځای پس یې خښ کو کم ځای ول ځمکه او کنده وباسو څوک ورسره داسې یو حال دی زمارونو توبه به وباسې خدای ته او د خدای د قهر نه به امن غواړي او عقلونه به نه جنګوي چې د خدای قهر راشي قسم به خدای کې بیا دې څوک بچ کړي اوریس پې راله په بعضې قومونو جبریل علیه السلام چغه والد او ټول مړه دي داسې اوریس راله چې هغې کې ډزار و هغې کې لوګي و هغې نه اور ختېده په دوی خو پوی و خدای ته چغې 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 په چغو الله خوشحالېږي څومره چې الله ته جاړې او فریاد کې او څومره خدای ته زاری کې او سجده ورته کې او په ځمکه ورته پرو دی نو الله خوشحالېږي عذاب تلال ختم چې ختم شو بس دوی پوره مسلمانان شو ایمان یې راوړو لما آمنو قرآن شریف کې الله فرمایي اسلمو هم نه دی هغې کې بعضې علما بیا څه تاویل کوي آمنو ایمان یې راوړو فنفعها ایمانها ایمان و تفید و رسول ایمان لوی شید کشپنا عنهم عذاب الخزی و متعناهم الى حین التکی یونس علیہ السلام سره خو الله ویلو اغه چې بس سوک راغی دا د نینوا علاقه نه اغه نه تاسو ګد نینوا علاقه کې څه چلی وی ټیک ټاک خلک سم دی او عذاب عذاب خو نشتا یونس علیہ السلام دلته پریشان شو یا خدایا تا خو ما ته وی چې په لسمه ورځ به په عذاب راځي او تباه کیږي به دا خو لس نه چې ورپسې نورې مور تېرې شوې دا څه شو دا به څه کیږي د قوم یو قانون و چې قوم ته به چا دروغ وي وجب یې اوس به قوم ماته څه وایي قوم به وایي چې مونږ ترې دروغ ویلي چې تا وی عذاب به راځي عذاب خو رانه دی راشئ مړی کې نو دی پریشانه دی او دینه نه دی خبر چې د ما په قوم خو عذاب راغلی و او خدای ته چغې والی عذاب ختم شوی اوس قوم د پسې ګرځي چې ورشه یونس راولی باز زمونږ په غایبانه ایمان دی زمونږ پیغمبر دی او مونږ د یونس رب اومنه مونږ الله اومنه الله یو دی قوم د پسې ګرځي دی د قوم نه تښتېدلی دی وته دی او دی خپه دی غصه دی چې خدای دا به څه کیږي وظنون اذ ذهب مغاضبا الله قرآن شریف کې ظنون ویلی دی و تکب والا اذ ذهب مغاضبا غصوت فظن ان لن نقدر عليه ده دا گمانو که چه مونگ با بده تکلیف رانه ولو دل تکی یونس علیه السلام یو چل او شو دا چه اللہ تا سر مشوره و نقلا پیغمبر لپکار دی چه اللہ سر مشوره و کی چه اللہ تا رجوع کرو چه یا اللہ تا خوما تا وی چه لس رازی پس بازاب راولم او مخون با دره وزی زیال و بیا دره وزی سرا و دره وزی توری او عذاب خوب دوی را نغی پر ورده کار دا سو چلو شو ولی عذاب را نغی اللہ تا خو ستا وعده خوب پورا کیگی پیغمبر سر خو چیتا خبر رو که اگه خوٹی کی دا ولی را نغی دا دا کار او نکا گناه ندا گواری گناه ندا خود پیغمبر شان داده چه اللہ سر مشوره و نشو پده اللہ خپش
مونږ نه چې ګناه وشي مونږ ته الله صبر کوي، او پیغمبر نه ګناه ونه شي خو بعد داسې کار وشي چې هغه ناغورې مونږ ته پښتو کې څه وایو ناغوره، نو په هغې مونږ هغه الله رانیسي. لوی سړی چې زمونږ چې کوم داسې نږدې شاګردان یې او د هغوی نه فوټې غلطي وشي نو مونږ له غوسه راځي. امام چې مختدیانې لږه غلطي وکړي نو غوسه ورځي. پلار چې بچی یې کم خوښي او هغه لږه غلطي وکړي غوسه راځي، او چې لري خلک یې نو هغې ته غوسه نه راځي، خپلو ته ډېره زر غوسه راځي. هلکه داسې ده که نه؟ ستا بچی او پردی بچی چې په جګړه شي نو خیار سړی څه کوي؟ پردی بچی وي که خپل وایي؟ خپل وایي که چړه ته نږدې وي هغه ته قار ډېر راځي. نو پیغمبر الله ته ډېر نږدې دی نو غوسه زر راځي. دا ګناه نه ده. الله خو ورته نه ویلي چې نه بځې، که الله ورته وایي چې مه ځه او دې تلې وي نو بیا به جرم و. الله خو منع کړی نه دی، خو الله سره مشوره ونه کړله نو لا بس. ما قوم به اوس وایي مونږ ترې دروغ ویلي دي، عذاب خو رانغې. قوم به مې مړ کړي په دروغو، خو د هغې قانون دا دی چې وجل کوي. نو کشتۍ ته لاړ، د وطن نه هجرت وکړه. اوس دقه ددنه یو دا کار وشو چې دله په کار و چې الله ته یې وایي چې الله اوس څوکم هغې ونه وي، او د قوم نه روان شو کشتۍ ته وخت. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون. یو ډک کشتی وغیته اوخته، او چې سنگ اوخته او کشتی د دریاب دی منځ ته لاړه، دریای فرات دی چې د هغې منځ ته لاړه. منځ خو نه، خو لکه ډېره لرې شوه کشتی روانه وه، نو په کشتی باندې چپې رالې وغې ګیره کړه، یو طرف نه بل طرف نه چپې رالې په کشتی. اوس به څه کېږي؟ نو قانون دا غوی ده، او د هر چا یو خپل نظامي چې کله به د یو مولان هغه زمانه د مریانو وه، او د مالک نه به مرایې تښتېدلې و، او کشتۍ به دا چل شروع کړه، نو خلکو به ویل که څوک مرایې تښتېدلې د مالک نه، نو هغه به معلوم کړه، ابه دریاب ته وغورځو، نو کشتۍ به بچ شوه. دا د هغوی یو قانون. مانګي چغه وواله چې کشتۍ غرکېږي ټول مرو، سوونه خلک دي ټول بربادېږي تباه کېږي مري. کم یو غلام د مالک نه را تښتېدلی دی، کم رایی د مالک نه تښتېدلې دی، اله ځان خایه دا یو به ورونو ډور خو به بچ شي که نه؟ بس دقه وخت د یونس علیه السلام ذهن له سوچ راغی چې دا خو زیمه، ما خو الله سره مشوره نه ده کړې، زه د وطن نه تلی یم، وی زه را تښتېدلې یم، زه هغه مرایی یم. نه صاحب، ته خو ډېر صالح انسان یې، ته خو نیک انسان یې، ته نه وی زه یم. بس ما وروغورځوی دی دریاب ته، ما غلطي وکړله، زیما گنی ټوله کشتی غر کیږي. وی تنه فساهما، علما لیکي درې ځله قرآن دازی واچوله، فکان من المدحدین، درې ځله قرآن واچولو د یونس په سر برا خطا، درې ځله دریاب ته ورویشتو. بلکې بعضې علما لیکي چې په خپل اوچت شو دریاب ته، ټوپ کړه چې زه یو به دریاب ته لاړ شم، تاسو ټول خو به بچ شئ. فالتقمه الحوت وهو مليم، یو کب راغی او دی الواق تیر کړ. او الله دې کب ته څه وایي؟ دا ما تعالی خوراک لګورې نه دی پیدا کړی، یو غټ کب، او غټ الواقع تیر کړ، کشتۍ بچ کب خېټې ته ورسېد. د کب خېټې ته ورسېد، علما څوک یو ورځ یادوي، څوک درې ورځې یادوي، څوک څلوېښت ورځې، څوک اوور ورځې. دا د علماو خپل سوچ فکر دی، په احادیثو کې دا ذکر نشته. کب د دریاب په مینځ کې ولې چکر ورکړ؟ خې وګرځاو. او علما لیکي چې د کب د سرمن وته خدای لکه د شیشې کړه، چې د دریاب دا ټول عرص د خدای قدرتونه وویني. داسې کبان په دنیا کې شته ښه سل سل فوټه یو یو کب شته اوس. اوس دې وخت کې غټ غټ کبان دي په دنیا کې، ویل وته وایي، شارک وته وایي، امبر وته وایي، دا غټ غټ کبان دي. د حضور پاک په زمانه کې صحابه یو جهاد لتلی، اوږی شو، اوږی شو صحابه، درې سوه صحابه کرام دي، درې سوه اوږی شو، دومره اوږی شو چې د اونو پاڼې به خوړې، درې اوښان به دروازه علالول د دې په گزاره کېده، درې اوښان گزارې د پاره. بیا وته مشر وی چې د اوښان مال علاوې، که د اوښان مو حلال کړ وطن ته به په څه باندې رسو؟ دې کې دریاب چپه والو یو کبې بر غورځو، عمبر نومي، عمبر چې بارې رو غورځو دي په تورو او اورا ټینګې کا اسونه کبو اتل سروځې
دریو سو صحابو تے خوراکو کو سونا اتل سورت بخاری کی حدیث تے. او بیا اوچ کدا مالگا پیواچی نو غوخا ولا اوچے کی نو بیا سچلو کا ورسرا مدینی منوری تے تے غوخا روڑا رسول اللہ مبارک لے مورکلا او دومره غټ کبو چې دول شی یو ځای کړی هغه مشر چې کوم صحابی دی دول شی یو ځای کړی داسې اوی درولې او چې کوم اوږد اوخو اوږد سړی نو په هغه اوخ د پاسه کته ور واچوله اوږد اوخ او چې هغه کته یې واچوله مچت شي او چې اوږد سړی هغه پې د پاسه سور کړ او د هغه لشی لاندې تیر که سر یې ورسره ونه جنګېده. دا کبان شته تاسو تاریخ وګورئ تاسو ته پته ولګي داسې شارک کبان شته شارک مچلی ورته وی چې د هغې دا جبړه د دې نور وجود نه غټی وی اوه کسان د ده په دې خوله کې په تالو کې په ولاړه ځایږي اوه انسانان د ده په دې خوله کې په دې ججوره کې ججوره به ورته وایو جبړه ورته وی په دې کې په ولاړه ځایږي دونه غټ غټ کبان شته. او ما په خپل یو دل یو تاریخ کته داسې کبان دي چې هغې خوراک د افریقی په ځنګل کې ملاویږي. افریقی یو مخصوص ځنګل یو خو چې الته دریاب کې خوراک دده ملاویږي لیکن الته د ده اګی چې واچی بچی نه پیدا کیږي اوبو کې هغه ټیمپریچر نشته چې بچی ته پیدا شي اګی څخا کیږي. نو دې د امریکې سره خوا کې چې ته شمالی امریکا یاد کړه کسې یاد کړه الته دریاب کې دی اگے چي په هغه دریاب کې اوبو کې هغه ټیمپریچر شتا چې دا اگے خانه شي او بچی ته پیدا شي. دی روزانه و چې خدای خبر 2.5 کیلومتر دی کا زیات ما اوس تیری وزم دا مې ډیره موده مخکې کتلې دی 100,000 کیلومتر روزانه د افریقې دریاب ته ځي خوراک لا او واپس راځي د امریکې جزیرې ته. نو الته هغه دریاب کې اګی چې بچی چې جوړ شي دومره تیز رفتاره دی. داسې کبان شته په دې دریاب کې چې هغه د جزنم په رفتار کې تیز روانی داسې هم شته. د خدای ډیر لوی مخلوق دی په دې دریاب کې. تاسو د دریاب د پته ولګوئ تاسو ته پته ولګي دا زموږ چې کوم دریاب دی د دې دریاب لاندې بل دریاب دی. دا سینس وایستا دا زر زانه نه ویم پیغمبر مخ کې ویلی دی سور لسوا کال مخ کې ان تحت البحر نارا و تحت النار بحرا چې د دې دریاب لاندې اور دی د اور لاندې بل دریاب دی. او نن ستا سینس وای چې د دې دریاب لاندې یو ته دی چې هغه ته اس سو کم نه دی رسیدلی هغه ته ستا سینس هم نه دی رسیدلی خو مونږ په آلاتو دونه معلومات کړی دي چې خټکیږي هغه دریاب اذا البحار سجرت خټکیږي. او دا هغې ګرم دریاب لاندې بل لاندې بیا یخ دریاب دی. او عجیبه دا ده چې دا په بره په یخ دریاب کې کم کبان دي دا هغې ګرم ته نشي تللی مري او په هغه ګرمو خوټ کېدلو دریاب کې خپل کبان دي هغه بار نشي راتلی بار مري هغې کې خپل ژوند تېرېږي. دا سینس هم دې ته لا اوسه پورې نه رسېدلی. داسې کبان پکې شته چې د هغه وزرې دي وزرې پا دریاب کے دن شارک مچلی کی او قسم دے شارک مچلی کی تاریخ و گورا چی دا اغا وزری دی او اغا پا دریاب کے ٹوپ وی پا دے دریاب کے غرون دی دا یو غرن بل غر تا پا اوا کے اوڑی او دا سے کبان دی پکے دی پا دے جبڑا باندے سا اخلی دا او بون اکسیجن اخلی دا سے کبان دی چی 46 منٹ او 45 منٹ کسا وا نمخلی نو پا او بو کے جنتے رہی دا سے کبان دی پا دی دریاب کے دن. قرآن شریف کے اللہ فالتقمہ الحوت وهو ملیم دی ملامت ہو چی خدا سب کی گی دریاب کے کب تیر کا لیکن چی تیرے کا نو سجل کی گی التا لگی آئی دا خدا تسبیح ہوئی او سوئی فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین دا شپی تیارم دا دا وریدو تیارم دا د هوا د بخاراتو تیارم ده د سمندر تیارم ده او د ویخ تیارم ده الته سوی لا اله الا انت خدای بل خدای نشته ګورې ته سبحانك الله د هر عیب نه پاکه انی کنت من الظالمین خدای ما ځان سره زیاتی کړې دي زیاتی کوون کو نه چې ما تا سره مشوره و نکړله الله زیاتی مې کړې لګیا دې هغه تسبیحات وی لا اله الا انت سبحانك
انی کنتم من الظالمین دا وای ښا دا ټول وای دې ختم کوي د تکلیف وخت کې بهترین دم دی دې نه لوی دم بل نشته بهترین دم ما تیره جمعه ته استغفار ویلو دا قرآن نه ثابت دی نن دته دا دم ویم سبحانک لا اله الا انت سبحانک انی کنتم من الظالمین لا اله الا انت خدای استانه بغیر بل خدای نشتا تو نخ کلی معنی دا یا اللہ استانه بغیر دا عبادت لائق بل سک نشتا دی پروردگارا سبحانکا اللہ تا دا هر عیب نپاکی تاکی اس عیب نشتا دا خطول دا عیبونو نڈکیم او انی کنتو من الظالمین خدای دا ظالمانو نی هر وقت که ما پزان ظلم کردی دی او ما زیاده کردی دی لگیا دی دا تسبیحات وی داو التا دا اللہ دا عرش فرشتے اللہ تا سوی یا اللہ یو آواز را روان دی تاسو کیا دی قدیر کم زور دی دا سی دل کچا چی پا مرے چال زور کردی او بیام تا یا دی دا سی آوازو سا پوری منگ نور دلی سوکہ انسان دی دے انسان الیہ یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعوه دا سمرہ نیکی چیز اللہ ترسی گی خدای پاک دا سوک دے دیر پا جزے لگیا دے دیر پا درد لگیا دے لگا چالا چپا مرے چا زور کردی او چگے وی او دیر رو رو لگیا دے او تا تجاری و واس کئی اللہ دا سوک دے دا زمان یو بند دی یونس مارا نیولے دے اللہ فرشتو تا ہوئی او دے وقت کے اے فرشتو اگا کب گیڑے تا میرا سولے دے دا کب گیڑا کے میں قید کرے دے او دے وقت کے کب دا دریاب پا ویخ کے پا تورا خٹا باندے پروت تے او دا دا کب پا اینا سجدہ لگولے دا او مایا دے پیغمبر یا وقت کے خدای نہیں رہی پا سختا کے بم خدای یاد ساتے پراتا کے بم اللہ یاد ساتے رسول اللہ مبارک نہ فرمائی ویڑا میں غوالی چی یو رز موڑی مو یو رز اوگی ما منچے مالو شو کبر شورو منچے اوگی شو گیلی شورو کدا اللہ نا یہ مالو شو نو کبر شورو کمن نکو خدای نا یادو او چے مالو شو دا خدای دین پورے ٹوکے کو پیغمبرانو پورے ٹوکے کو چے مالو شو گیری پورے ٹوکے کو پٹکو پورے سنت جامع پورے ٹوکے کو مدرسو جمعاتور پورے ٹوکے کو اسلام پورے ٹوکے کو خنداگانے کو او چے اوگی شو گیلے شورو کو خدای زدی لی دلے ما خدای زدی را نیولے ما آنا نا چے اوگی شے نو خدای تزاریو کا حضور پاک فرمائی چے اوگی شم اللہ تزاریو کا ما اوگی شے خدای تفریادو کا چے بیمار شے اللہ تفریادو کا چے اوگی شے اللہ تفریادو کا چے قرضدار شے اللہ تفریادو کا چے تکلیف در باندرا شی سوک بلر کئی وائے اللہ تبا فریاد تھی بل سوچتا نا ذکر لگو یا میم شکر دے خدا ہے چیتے قوم خود چا پکار نرز پلارم کل پکار نرز زویم پکار نرز رورم پکار نرز بچیم پکار نرز او دا سے وخراش چی خدم دخل کو نتختی او دا سے وخراش چی دخل نخاون نمتختی او دا سے وقت راشی چی بچیم پا پلار تنگی بھی آئے تنگ شی پہ او دا سے وقت راشی چی پلارم بچو تا خیرے کئی لیکن اگا یو سات تے چی اگا دا انسان نا نتخ دی ادھر وقت پکاری گی اگا تا پنی مشفم چگے کئی او اللہ نو عبر اللہ وزر کئی اگا تا بیمارم شنو چگا وطا وا او دا بیماری لرکی اغزاد چی تالا تکلیف امراشی سے چگو ہے دا برات نوی چی دا گناہ دے والے کڑے دے ملامت گئی با دے چی تو وطا سر کے دے تو وے اللہ چگو وطا ہوئے دا برات نوی چی بند دا گناہ دے والے کڑے دے ماف گئی با دے کدت پنی مشبم چگو ہے اللہ دا برات نوی چی دا خورے دا خوب ہوئے اسلام اللہ لخوب نراز دے مف کئی با دی تب ہوتا گناہنگار چی وطا چگہ کی اللہ نو دی گناہنگار لبا ممازور کی بندہ والے اللہ تو یو ذلوائے اللہ بدری ذلوازر کی بندہ والے بندہ والے بندہ والے دمرا میرا بانا خدا منگ پرے خیدے دمرا میرا بانا رب منگ پرے خیدے او دا دی رب تعلیمات منگ پرے خیدے
مونږه قبر پیدا شوی دی لوی پیدا شوی دی کیسه تکلیف راشي سوګم دې نه پکاريږي قسم په خدای دغه الله باندې پکاريږي زړی زړس پکښېړو یا الله ته چیغه وې اړس پکښېړو یې شو کړ دې خدایا ته یې ته چل دې کې نه ورکې کړ پلار دې کا ورکې بچی دې کا ورکې خزه دې کا ورکې ته چل دې کې نه ورکې ته څوک نه شړې الله ودا په تور خټه پروت ته او ما ته چیغه وې فرشتو الله ته چیغه کړې الله معافي کا معافي کا خدایا اللہ قرآن شریف کے سوئے فلولا انہ کان من المسبحین للبس فی بطنہ الی یوم یبعثون وی کدامات تسبیح نوے کنا وی تر قیامت پورے با میں دلم جنور کڑے ہو دے قبل بے مور کڑے ہو دا کپا دے گیڑا کے بپرو تو تسبیح وی نما پریخ ہو دا رونو پا تسبیح اللہ خوشحالی کی خواہ سبحان اللہ وائے خدا یاد کے اخبر رب یاد کے سبحان اللہ وائے لا الہ الا انت سبحانک انتی کنتو من الظالمین وائے سبحان اللہ سبحان اللہ مانگ سکو پا دے جب اٹھولو غیبت کیو دروخ پہ وائے ٹھولو گا پہ شا پہ پہ لگو کل دا یو لیڈر سپت پہ کوا دا بل پہ بد وائے ٹولت پہ دروغ وائی ٹولت پہ غیبتو نہ کہو خدا تا گورے بچے دیکھ شرانو توے ما دیکھ شرانو بچو توے میرا بانیو کہ اللہ یاد کے سبحان اللہ وائے الحمدللہ وائے دقا خدا ہم پکاری گی بل سوگ نہ پکاری گی اللہ پکاری گی فلولا انہو کان من المسبحین کدید مسبحین انہا نوے دا تسبیح نوے للبس فی بطنہ الی یوم یبعثون دلبا میں جنور کڑے ہو دے قبل اللہ قادر دے او تر قیامت پورے با میں دقا سے دا کب گیڑا کے جیل کے گرزا ہو اللہ کب تا حکموں کا پغاڑے غرزا ہو پغاڑے رہا غرزا ہو مفتی شفیع سے لکھے دے اقبل تفسیر کے وجود ایک کچا شوی ویختی دا وجود نا غرزی دلیو او چی سنگ پغاڑے او غرزا ہو نو اللہ پہ یقین دا دے کدو بوٹے زرغون کا آغا پہ دا پاس پانے خورے کلے ہندو انور نہ بچ او یو زنگلی چیلے براتلا آغی بولا پی ورکول نو چی وجود برابر شو ٹک شو نو چیلے مند شوا او سیبا آغا بوٹے وچ شو نو پا جڑا شو یہ دا غیو مرگرے میں اللہ وی زور شا قوم لدے قوم دے انتظار کئی قوم دے انتظار کئی قوم دے ٹھول مسلمانان دے نو بیارا غی نینوات نو قوم و تا خوشحال شو دیر جات و تا خوشحال شو او بیا قوم سر اقبل جن تیر که قوم مسلمانانو او دا دیم عزت کا و قدر کون او بیا وفات شوی دے سو کوئی پا شام کی خاخ دے بیت المقدس سر لیکن راجح قول دا دے چھے ہم التا اغا نینوا کے التا بیا وفات شوی دے او اغا خپل وطن کے خخ شوی دے تین تاسو دین اندازہ لگوئے رونو یو پیغمبر با اس عمر تکلیفوں را غلی دی دے دین دا پارا اور خیت محنت با کے علماء تمزد آوے سمرا علماء کرام دی اغی تمزد آوے چھے تکلیف بتے روے سبکی بمدر پس خلق ہوئی بد بموئی کنزل بمدر تا کئی عرص بدر تا ہوئی لیکن تاسو با دا قوم خیر خواہی کوئے دا قوم خیر خواہی با کوئے ممتا دا قوم دا کشران دا سکاری لکا دا بچو پشان او دا مشران دا سکاری لکا دا خپلو رونو پشان تے دا سپینگری دا سکاری لکا دا خپلو ترونو پشان تے من خیر لٹو دا قوم من وایو چی دا قوم دا خود عذاب پیرا نشگی چی دا قوم خدای سر جوڑ پیدا شی دا جنت والا جوڑ شی دا دوزخ والا جوڑ نشی دا زمان سوچ دے زان لم دا سوال کو قوم لم او دویم دا معلوم شوان چی کلا گوری پلکسیس خدای غصہ کی گی پا قہر کی نو تسبیح بوائے سبوائے تسبیح لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین نا اللہ ببیا مدد کی او چه کلم عذاب راشی اللہ تا بتوبیو باس جڑا با که اللہ تا پا جڑا اللہ ری ارزیت خوشحالی جی خدای تا دیسونا او جڑا نو دونا خدای تا بخوشحالی گی پا جڑا خپل عجزی پا عجزی او دا خدای پا لویی خپل عجزی چیز عجزی مو کمزوری
او الله تلوی ذات دا خدای لوی بس دا کمال دی. عجزی با کوی کبر با نکا تسبیحات با وای سبحان الله با وای او دا خدای لوی با بیان آوائی بس دا قد دنیا جن دی تلو والا دی سونا جن بای بس ختمی دو والا دی ختم سونا بزا مونگ جن دی وچه خدای ما خیر خکی والله را نرازی شی الله اغا ذات دی چی ار وقت تا پا کاری گی او ار وقت چی تا چگا و تا وی نو تا نا اللہ پاک تا پا کاری گی ار سونا چی وای منزه پسې مویل شي چې کله درته تکلیف پیښ شي که نه او ټینشن نه هزلی وایه چې کله هم داسې یو سخت تکلیف درته راشي نه پیری وایه او زیات وایه او سل پیری دروازې وایه هر څونه چې وایه نه ویلی شي. الله پاک دې موږ د خپل قهر او د خپل غضب نه وساتي. خدای دې موږ د خپل قهر او د خپل غضب نه وساتي. یا الله موږ خو هر وخت ګناه کوو، موږ خو په ګناه کې ککړ یو خدایه، خدا ہم ایمان دے اللہ چستانا بغیر زمونگی اس اثر نشتا خدا ہے چاہنا بغیر ہم اس اثر نشتا تو آو کیسے بیماران دی زمونگی سراب احمد جیسے بھی ہم معشوم دے لور دام بیماران دے زمونگ کور کیسے بیماران دی.